السلام علیکم، زه ملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست ویم. دا د ایډوب افټر افیکټ لسمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ تاسو پر پوزیشن پات باندې کار کوو. پوزیشن کې موږ سره کوم اپشنونه دي او هغه موږ څنګه برابرولی شو، تیارولی شو، کار پکې کولی شو، څنګه انیمیشنز ورکولی شو، پر دې باندې کار کوو. ویډیو جالبه ده، دلچسپه ده، تر پایه وګورئ. کوشش کړئ ویډیوګانې آنلاین وګورئ، که بار بار نشي کتلی خیر دی، ډاونلوډ کړئ، خو یو ځل آنلاین وګورئ. نو ځو، وخت نه ځای کوو، خپل درس شروع کوو. نو راځو، ما افټر افیکټ خلاص کړی دی. له هر څه نه وړاندې د تیر پسې راځو نیو کمپوزیشن باندې کلک کوو. نیو کمپوزیشن وروسته تاسو ته خپل کمپوزیشن ته نوم ورکړئ. نه حشل پر زر اتیا کې زمونږ کوم د ویډیو کوالټي چې د هغه دی، له هغه نه وروسته تاسو کولی شئ دلته ځان ته بیکګراوند خوښ کړئ او هغه نه وروسته اوکې باندې کلک کړئ. موږ سره به دلته کمپوزیشن جوړ شي. بیا هم راځو خپل هغه ابجیکټ یا فوټیج راخلو، همدغه ګل زه راخلم او امپورټ کوم. نو زه دا خپل ابجیکټ راخلم، دا ګل راخلم، دلته ټایم لاین کې ډراپ کوم. موږ سره به دا ټایم لاین تم راشي، دلته به موږ سره کمپوزیشن کې شو کیږي. راځو لومړی زه دا سیز لږ کموم، زمونږ دومره غټ نه دی په کار، نو دا کوچنی کوم دومره به کافی وي. نو تیره ویډیو کې موږ تاسو پر پوزیشن، سکیل، روټیشن او اوپیسیټی باندې کار وکړ. په دې ویډیو کې به موږ تاسو صرف پر پوزیشن باندې کار کوو. نو ضرور نه ده چې موږ راشو دا ټول پراپرټی نه ټول ویلیوز خلاص کړو. موږ ویلیو کچې ته موږ پی او ویلیو باندې کار کوو، نو موږ کول شارټکټ په واسطه صرف هماغه راول. د سکیل لپاره ایز دی، د پوزیشن لپاره پی دی، د روټیشن لپاره آر دی، او د اوپیسیټی لپاره ټی دی. نو خپل کیبورډ کې به پی بټن کې کاږي، تاسو سره به پوزیشن کوم ویلیو چې د هغه به راخ کړی شي. وزر اعظم ما سره دا ګل دی، دا دلته ډراپ کوم. زما دا ټایم لاین چې دی دا د لسو ثانیو دی. ګل مې دلته ډراپ کو، دلته راځو کی فریم آن کوو. کله مو چې کی فریم آن کړم، تاسو ګور زر اعظم دلته یو ثانی ته او ورته ویم په دې یو ثانی کې زمونږ دا ګل د هغه ځینه دیزی پوری راشي. اوس چې کله موږ راشو د خپل ویډیو پلی کوو یا د خپل انیمیشن پلی کوو، نو تاسو ګورئ چې موږ سره هغه ګل د هغه ځای نه تر دې ځای پورې په یو سنه کې راځي او رسیږي. چې دا عامه خبره ده، تیره ویډیو کې موږ پر دې کار کړی و، دونه سخت کار نه دی. مهمه خبره که تاسو دلته فکر کوئ ګل د موږ سره ګورئ، یو پات جوړیږي، یوه لاره جوړیږي چې په دې لاره باندې دا ګل ځي او راځي. د دې منځ کې تاسو دا واړه واړه ډاټس ښکاري، دا موږ سره فریمز دي. یعنی ستاسو دغه کوم ابجیکټ چې دی دا په څونه فریم کې له هغه ځای څخه تر دې ځای پورې راځي. چې دا موږ کولی شو کم او زیات هم کړو. تاسو کولی شئ مینولی دغه کوم کی فریمز چې تاسو جوړ کړی دا نږدې کړی او لرې کړی. که چیرته دا لرې کړی، د دې تر منځ فاصله ډیره شي، نو دلته ګورئ موږ سره هغه ډاټس هم ډیریږي. تاسو ګورئ زه لږ دا تاسو ته زوم کوم، کله چې دا زه سره نږدې کوم هغه کوم ډاټس چې دي هغه موږ سره کمیږي، ځکه موږ سره فریم کمیږي. او کله چې بیا موږ دا لرې کوو، نو خامخا موږ سره دا ډیریږي، ځکه چې فریمز ډیریږي. اوس چې کله موږ دا خپل ویډیو پلی کوو، زه سپیس بار کلک کوم، نو تاسو ګورئ موږ سره دا ډیر سلو راځي، ځکه چې د دې تر منځ موږ فاصله ډیره کړه. او که چېرته غواړو چې تیز راشي، نو موږ دا دلته سره نږدې کوو. نږدې کولو سره به زمونږ کوم ابجیکټ چې وي یا کومه ویډیو چې وي هغه به موږ سره فاسټ راځي. ګوره چې کله زه اوس دا پلی کړم، تاسو ګورئ نسبتا هغه ته دا موږ سره تیز راځي. راځو خپل دا ورک ایریا چې دا کموو، ځکه زمونږ دومره ډیر نه دی په کار، صرف دې ساحې پورې په کار دی. همدا ډول که تاسو ټایم لاین کې غواړئ کې فریمز وګورئ، نو تاسو کولی شئ په خپل کتاب سره ماوس وي، نو الټ بټن کې کاږي او سکرول کړئ، نو تاسو سره به دا ټایم لاین زوم شي. کله چې زوم شي سره ته براشي، تاسو دا یو یو خانه چې ښکاري لګوره لیکل دي. زیرو فریم اف معنا فریم د موږ سره، ون فریم د موږ سره، سیکنډ فریم د، ترډ فریم د موږ سره فریمونه دی. دلته تاسو کولی شئ دا وګورئ، د موږ سره بیل فریم د، د موږ سره بیل فریم د، د بیل فریم د. خو کچیر ته تاسو د کیبورډ لارې غواړي د خپل ټایم لاین زوم کړئ، نو تاسو سره د جمی او د مساوي چې کومه بټنه د بیک سپیس سره نږدې کولی شئ هغه پرس کړئ، نو تاسو سره به داستاسي ټایم لاین زوم ان کیږي. او شکل د منفی بټن کې کاږي، نو تاسو سره به دا ټایم لاین بیرته زوم اوټ کیږي. نو تاسو کولی شئ په دغه طریقې سره چې کله غواړئ خپل دغه ابجیکټ زر موف کړئ، نو تیز موف شي، نو تاسو کولی شئ د دې ترمنځ د فاصله کم کړئ. څونه چې تاسو فاصله کموئ هغومره به زر زر دا موف کیږي، او چې څونه فاصله ډیروئ هغومره به دا سلو سلو حرکت کوي او سلو سلو به کار کوي. نو زه لږ نور هم دا نږدې کوم سره ورک
ایریا چې دا هم ورله برابر هم تاسو ګوره کله چې اوس دا ویډیو پلی کوم نو دې کې یو رقم ته حرکات دي موږ سره یو رقم ته جټکی دي او زموږ غواړو چې دا باید موجود نه وي موشن بلر باید په دې ولګي موشن بلر کته اوس کتلی ستاسو خونه چې کله موټر تیز تیریږي هغه یو رقم ته بلر وي په تیزوالي کې نو هغه یو بلر لګول غواړو تر څو کله چې یو فریم نه بل فریم ترازی یو رقم ته جټکه خوري یو رقم ته خنه لګي نو هغه لپاره تاسو کولی شئ موشن بلر ان کړئ موشن بلر به څنګه ان کړئ دلته تاسو ګورئ ټیمپلیټ ته راشي دلته دغه آیکن چې تاسو ته ښکاري د موږ سره د موشن بلر آیکن دی چې کله پری ودرې کوم تاسو ته کی موشن بلر کچې دا تاسو نه ښکاري ګل د لاندې موږ سره آپشن دی ټګل سوئچز په دې باندې کلک کړئ اوس ما سره شته ګوره ورک شو خو چې کله ټګل سوئچز کلک کړئ تاسو به دا شو کیږي دلته اې دې لاندې چې کومه خانه ده په دې باندې کلک کړئ دا به تاسو سره آن شي خو دلته به هم ګورئ چې کله مودل ته آن کړل ته باید هم دا آن وي اوس ګورم سره بلو ده نو دا آن دی کچې اوس ملي رکړو نو آف شو کچې دا آف وي بیا هم تاسو سره دا موشن بلر نه پلی کی ګورئ زه دا دلته من سره ولوم په دې باندې هیڅ بلر نه دی پلی خو کچې ته راشي او په دې کلیک کړئ دا آن کړئ تاسو ګورئ چې موږ سره هغه بلر اپلای شو یعنی کله چې موږ دغه ویډیو پلی کوو په دې باندې به بلر راځي هغه جرک یا هغه جټکه به دې ختميږي او داسې برازي لکه سموت او په نرم ډول سره به دا حرکت کوي نو کله چې تاسی د ستاسی د ابجیکټ د موومېنټ کومه دقیقه وی یا کوم وخت وی هغه لند وی او زر کیږي نو تاسو ته ښایي چې تاسو د موشن بلر اپشن ورته آن کړئ تر څو کومې جټکی چې وی ستاسی د ابجیکټ کې کوم جرک چې وی هغه باید کنټرول شي دا موږ سره د موشن بلر خبره وام دا ډول موږ سره د کی فریم د خوځولو او دغه د زیات بدلولو خبره و چې موږ کول شي مینولی اغه تر سره کوم بل خبره مونږ سره داسې د رازول د تاسو ګوره زه به تر ازم مونږ ویلې او کچې ته مونږ غواړو چې ګورو په کوم لایر باندې سونه کی فریم پلی شو نو مونږ کول شو یو بٹن پرس کوو نو مونږ تل دا شو کیږي ها اوس رازول د تاسو ګوره زه لیک دا لاندې کوم تر څو تاسو د سکرین په صحیح توګه سره شو کړئ شو پوه شئ پری کله چې مونږ دلته راشو لایر انتخاب کړو نو تاسو بلته پته لګی چې دلته مونږ سره نخښته یو نه خدلته د مون سره یو نه خدلته مون سره ده په الحال زمونږ دا کوم پات چې دا ستریټ دی او یا هم مستقیم دی د غزنه تر دې پورې هیڅ منس کې څه نشته خو کغواړي چې د دې کار وکړم تاسو کولای شئ د دې هندل په واسطه د خپل پات چې څنګه تاسو غواړي همغه سي برابرول شي او تاسو دې ابجیکټ کوم ته حرکت چې هغه به هم په همغه ډول سره ترسي تاسو ګوره ما دا دې رقم ته برابر کړو برابر کول نو څه کولای شئ مونږ راشو د خپل ویډیو پلی کړو تاسو وګورئ دا مون سره کومه سي حرکت کوي زر اعظم لګ زرا د دې کومه ساحه شته دا ډیروم تر سو پسلو موشن کې تاسو وګورئ چې مونږ سره دا ګول څه قسم حرکت کوي او څه قسم دادي په دغه ډول تاسو کولای شئ خپل هر ډول ابجیکټ چې وي کاغذ تاسو د چینل لوګو وي کاغذ تاسو ویډیو وي کاغذ تاسو ایمیج وي که هر څه وي تاسو کولای شئ هغه ته دغه سي حرکت ورکړي او دغه سي ورته په اتو ټاکه تر سو څنګه چې تاسو ته لار ټاکه په همغه لار به هغه حرکت کوي نو هر ډول چې تاسو وګورئ په هماغه ډول کولای شي هغه سیټ کړي او جوړ کړي دا تاسو ګورئ موږ سره دا هغه انډلو کمال دی چې موږ تاسو په واستو کولای شو دیتہ دا سیو انیمیشن ورکو دا موږ سره سو خبرې لومړی خبره موږ سره د کی فریم چې موږ کولای شو کی فریم نږدې کړو لری کړو سره او دا سیمو سره موشن بلر خبره وا موږ سره د پیټ هغه د فریمز خبرې وی فریمز نو سره بیا موږ سره هندل خبره وا اوس کچې ته زراشم یو پات جوړوم نو دا لمړی د ختمو ما یو مستقیم پات جوړوم مثال جوړ تویم چې کله زما په واس 0 ثانیه کې زما دا ګول د دلته وی یو ثانیه کې دلته راشي دوه ثانیه کې دلته راشي درې مې کې دلته او څلور مې کې بیرته دلته راشي نو په الحال ما د دې پوزیشن دا زه وټاکم لیکن نور هم وړو کې کومه دومره بس وی اوس زرا زم دلته کی فریم ان کوم چې کلمې ان کړو نو دا موږ سره تاسو ګوره په 0 ثانیه کې دلته موږ سره دا موجود ده دې مطلب دا شو چې په الحال زما دا هټ چرته ولاړ دی په دې ساحه کې د دې ګول پوزیشن دا ساحه ده خو چې کله زما هټ دی لس فریم ترازی دلته موږ سره لس فریم لیکل شوی کنه دلته ترازی ځلګ زاد دې دا زوم راوباسوم زوموټ کوم تر سوم پر ثانیه وکړو ځکه فریمونه موږ سره ډیر تیز راځي بیا دل ترازم لږ ځا سهر لویو ما خام کله چې زمو دغه هډ بیا یوې ثانیه ترازی
نو د دې د کومه ساحه چې د کوم پوزیشن هغه باید بدل شي تر شي مونږ ویلو چې کله غواړي مخام سیده دغه پټ رسم کړئ یا پوزیشن رسم کړئ تاسو کولی شئ په خپل کیبورډ کې شفټ بټن پریس کړئ بیا تاسو سره دا اخوا دی خوانی جو مستقیم راځي نو بل ساحه دی ورته دا ټاکل شي اندغه چې بیا دویم ثانیه تر راځي نو دویم ثانیه کې بیا زمونږ دغه ګول چې دی هغه برنه بره نام دغه سی لاند راشین اوس دلته مهمه خبره ده تاسو ګوره چې مون سره کوم دا پیټ چې د مون سره په هغه ډول مستقیم ناراضی کچیر ته مونږ د دې جوړولو کوشش مو د دلته کلیک کړو خپل کیبورډ کې آل بٹن کی کاغو نو مونږ کول شو د دې دغه یو ساحه برابر کړو خو چې کله دا برابرونه د لاندې کومه ساحه د بیرته خرابېږي وځ غواړم چې دا باید مستقیم د سراشي بیا مستقیم د لاندې راخل شو د هغه لپاره به تاسو په دې وړه بٹن تاسو ښکاری په دې بار رائټ کلیک کړئ رائټ کلیک کول نو ستبل تراشي کې فریم انټرپولیشن ته په دې با کلیک کړئ دلته تاسو کنټینیوز بیزر باندې تراشي دلته تاسو ته لینیر انتخاب کړئ له هغه نور سبا اوکی باندې کلیک کړئ نو تاسو ګوره چې هغه تاسو سره مستقیم شو دا تاسو کولی شئ مستقیم ډول سره انتقال کړئ اوس راځم ورته ویم چې په دریو ثانیو کې باید زما دغه ګل چې ده له دې ساحې څخه دې ساحې ته راشي دلته هم موږ سره ماغه ستونزه ده نو بیا هم په دې رایټ کلیک کوو رایټ کلیک کول نو وروسته راځو دلته کې فریم انټرپولیشن ته او دلته او ټو بی زیر را اخلو لینیر باندې چینج کوو له هغه نوسته اوکی کلیک کوو نو تاسو ګورئ دلته هم موږ سره هغه کرخه مستقیم شوه همدغه سیز راځم ورته څلورم ثانیه کې د باید زمونږ ګل بیرته دې ساحې ته راسي هماغه مسله ده مونږ سره بیا هم نو رایټ کلیک کوو رایټ کلیک کوو نو اوس راځو کی فریم انټرپولیشن ته دلته د اوټو بیزیر په ځای ورته لینیر انتخاب وو اوکې باندې کلیک کوو نو مونږ سره دا مستقیم شو اوس چې کله راشو د خپل ویډیو پلی کړو زه سپیس بار پرس کوم نو تاسو ګورئ چې زمونږ ګل یو ثانیه کې دلته راځي دویم کې دلته دریم دلته او څلورم بیرته هم برخیږي بله مهمه خبره که چېرته غواړئ د دوو ترمنځ د حرف کی فریم ترمنځ ساحه یا فاصله ډیره کړئ نو تاسو ته مخکې ما وویل چې تاسو کولی شئ یو یو او خوځوئ خو که چېرته غواړئ چې ټول په یو ځای وخوځوئ نو بیا تاسو کولی شئ ټول انتخاب کړئ انتخاب نه وروسته په خپل کیبورډ کې آلټ بټن کیکاږئ هغه نه وروسته بیا تاسو کولی شئ ټول په یو وارې په مساوي حالت کې دوو ترمنځ فاصلې کم او زیات کړئ له هغه نه وروسته بیا تاسو کولی شئ چې څونه فاصله تاسو ورکړئ په هماغه فاصله کې بس تاسو دغه ابجیکټ مفت کیږي او کوم ځای چې تاسو ته ټاکلی په هماغه ساحه کې به کار کوي ان شاء الله په دې به هم پوه شوې چې موږ څنګه کولی شو دغه سي پاد جوړ کړو او همدا ډول څنګه کولی شو ټول کی فریم په یو ځای وخوځو راځو بل خبره موږ سره موږ کولی شو دغه پاد چې دی اکثره وخت موږ نه غواړو چې دا کوم سیستم موږ وکړو مثال دلته موږ راتلو ریډ بم کلیک کوو تلو به انټرپولیشن ته له هغه ځینه موږ د سټ کول نو موږ غواړو چې دا تیار جوړ راوړو موږ کولی شو د فوټوشاپ او الستریټر څخه دغه هر څه په تیار راوړو کار پکې وکړو نو دغه لپاره تاسو کولی شئ خپل کوم فوټوشاپ او یا هم الستریټر فایل وي هغه خلاص کړئ پروګرام وي هر یو شی تاسو کولی شئ له هغه څخه فایلونه انتقال کړئ کله مو چې دا خلاص کړم سره له الستریټر خلاص دی کوم سیز چې ستاسو د کمپوزیشن دی هماغه سیز به ورکوي دته به ډیر خیال ساتي کوم سیز چې تاسو خپل کمپوزیشن ته ورکړی وي هماغه سیز به ورکوي مثال که تاسو د خپل کمپوزیشن سیز کتل غواړئ نو تاسو کولی شئ په خپل کیبورډ کې کنټرول کی پرس کړئ او یا هم کولی شئ د کمپوزیشن تراشي او دلته کمپوزیشن سیټینګ تراشي نو تاسو ګورئ زمونږ د سیز چې دی 1900 او زر اتیا دی همدغه سیز به تاسو هلته فوټوشاپ کې او یا هم الستریټر کې ورکوي نو دلته ما تیار ورکړی دی که تاسو ورکول غواړئ ډیزاین کولی شئ ته ورکړئ 1900 زر اتیا به ورکړئ او کریټ باندې کلک تاسو کریټ کیږي ما تیار جوړ کړی اوکې باندې کلک کوم دا ما سره خلاصیږي دلته کریټ کلک کوم دا ما سره خلاصیږي اوس زه غواړم چې کوم انیمیشن موږ جوړ کړی شي ډیزاین به دې ساحې ته راتلو بیا به لاندې راتلو بیا به دې خواته بیرته به راتلو دا غواړم ډایرکټ همدلته جوړ کړم هلته وېچم نو ډېر اسانه طریقې سره کیږي که فوټوشاپ وي او که الستریټر وي ریکټینګل به راواخلئ او خپل دغه شکل بتاسي رسم کړی دا هماغه اندازه ده چې کوم اندازه مونږ هلته استعمال کړی وو او څنګه چې تاسو دلته رسم کړو په همدغه ډول به هلته پلی کیږي کله موږ دا رسم کړو له هغه نور سبا دا په کاپی کړی کاپی کول نور سبا بیرته راشي خپل الستریټر پروګرام به خلاص کړی کله موږ خلاص کړو پوزیشن به راواخلی پوزیشن به انتخاب کړی دې له خیال ساتي خامخا دلته به پوزیشن انتخابي خپل هډ به دې شروع ته راولی سر ته له هغه نور سبا په خپل کیبورډ کې کنټرول وي پرس کړی کله موږ پرس کړی تاسو ګورئ هماغه ریکټینګل دلته موږ سره جوړ شو او هماغه ګل به دې ته په کتلو سره حرکت کوي ګوره چې کله زه سپیس بار پرس کړم تاسو ګورئ چې موږ سره هغه ګل په هماغه ډول حرکت کوي کوم ډول چې موږ ته ټاکلی وو بله مهمه خبره هغه دا ده چې
د دې یو خواله ده چې کله مونږ الستراتور نه فوټوشاپ نه چې انتقالو هغه خپل کې داغه کی فریم انټرلینک وي. انټرلینک چې په دې مونږ مخکې خبرې کوو خو صرف په دې پوه چې دا تیر انټرلینک وي دلته مونږ ضرورت نه لرو چې ټول انتخاب کړو. انتخاب نه وروسته حال د مونږ الټ بټن کې کاغو بیا مونږ دا کوم ځای کو دي چې یو کمی یو ډیر نو ټول خپل ورسره دې کې دا سره انټرلینک دي د دې کالج ته ساحه پراخه کړو دا سره سلو سلو به موومېنټ کوي. خوده کې بلا ستونزه دار چې کړه تاسو له هغه ځای سره ریکټنګل کې د غپات راوړنو د دې کوم پوزیشن چې دی هغه بای ډیفالت دغه ځای وي د جین تاسو دا نشاړولې نو دا مشت مسله راځي د هغه لپاره هم تاسو حل لار لره کول شي بیر تخپل فوټوشاپ او یا هم الستراتور تراشه او دل تخپل د غپات ور ترسم کړي نو د رسمول لپاره بیا هم تاسو کول شي پین ټول نه استفاده وکړي دا به انتخاب کړي نو کوم ځینې چې شروع کوي ماغز د بکلیک کوي مثال ته چې دې ځینه باید شروع شي شفټ بټن باندې چې تاسو ستریټ راشي د شفټ بټن په کیبورډ کې پرېس کړئ تاسو سره بدلن ستریټ راځي. ها شروع به لدی ساحه نه کیږي او بل به دې ساحه ته راځي بیا به دې ساحه ته راځي همدغه سی بیا به دې ساحه ته راځي او لدی نور سبب بیرته دې ساحه ته راځي. دا مو چې کله راځم کړه دا به انتخاب کړئ انتخاب نور سبب دا کاپی کړئ کاپی کول نور سبب بیرته راشي خپل افټر افیکټ کا افټر افیکټ کې بخپل هیډ ته وګوره هیډ بخپل هغه خو زیرو حالت راولې کم پوزیشن باندې انتخاب کړئ کنټرول بیا پرس کړئ نو تاسو ګوره چې کوم ځینې تاسو خپل هغه لینډ راکول شروع کړی او تاسو هغه ګل یا هغه ابجیکټ په همغه ساحه کې و چې کله تاسو پلی کوئ تاسو ګوره له همدې ساحه څه موومېنټ کوي او په همغه ډول چې تاسو دا شکل رسم کړو په همغه شکل به دا حرکت کوي. اوس راځو نور هم کولای شو پکې کار وکړو ضرور نه چې مونږ همدغه ریکټنګل نه کار واخلو د دې نه علاوه هم نور کارونه کولای شو مثال مختلف طریقې سره مونږ ډیزاین نه کولای شو حالت طریقې کار اخلو شو مثال زدا لریکوم کنټرول زد انډو کوم دا راځو زه یو سټریټ لین اخلم د دې نه تر دې پورې زدا لین اخلم لین اخلو نو وروسته د دې تل افیکټ ورکاو فوټوشاپ یو کلسټریټر وچ په هر یو پوی کې تاسو کولای شئ لدی سره کار واخلئ له هغه نه راوست راځو افیکټس او افیکټس نه ورسل درازو مونږه پټا پټا نه راځو دلته مونږ سره یو افیکټ دی پر هغه کار کو چې څنګه کولای شو ودري مان صح او ها دغه سره البته سره شي ډیسټور ان ترانسفرم ته دلته بتاسي زیګزګ چې کوم افیکټ دی دا برا واخلئ دا مو چې کله راوخسته د دې کوم سیس چې د هغه بوله انتخاب کړم نو تاسو کولای شئ د دې صحیح صحه هغه سیس پریویو به آن کړئ تر څو تاسو دلته شو شي نو د له با سیس ورکړئ او د دوه ترمنځ دغه نقاط څونه وي دا هم تاسو ته کولای شئ ورکړئ زم مثال 25 دانه ډیره دي از 13 دام ډیره دي نو 15 بس مين تاسو کولای شئ د 15 ورته ولیکئ کدا کارنر نه غواړئ نو سموث کلیک کړئ تاسو سره به دا په سموث حالت کې راځي که څه ځګه ټاول غواړئ نو نور هم کولای شئ دا کټ کړئ اوکې به کلیک کړئ لاګن ورسره تاسو کولای شئ کاپی کړئ کاپی کول نو مخکې یو خبره کچې ته تاسو د الستراتور یا هم فوټوشاپ مخکینه ورژن استعمالوي نو کله چې دا تاسو کاپی کړئ هلته به بیا هم تاسو دا افیکټ نه اپلای کیږي دا زیګزګ کوم افیکټ دی یوازې به تاسو هم د سټریټ لاین ویو پم دی بغیر حرکت کوي نو دا هغه ملګر لپاره چې غوي په خوانی ورژن استعمال یا بیا کولای شي دلته اډیټ تراشي اډیټ نو ورسره بدل تاسو راشي دلته مونږ سره اپشن دی چې اډیټ کې دی ابجیکټ کې دی مونږ سره ابجیکټ به راشي ابجیکټ مونږ سره ایکسپاند اپیرینس دی په دې به کلیک کړئ نو هغه سټریټ لاین به ختم شي تاسو را بده پاتې شي دا به کاپی کړئ کاپی کول نور سبب تر راشي خپل افټر افیکټ بیا هم خپل هیډ بل تر سره راولې او پوزیشن به انتخاب کړئ کنټرول بي به پرس کړئ نو تاسو ګوره هماغه چې مونږ غلط انتخاب کړیو هماغه ډیزاین دلته راغو چې کلمو د خپل ویډیو پلی کو تاسو ګوره چې مونږ سره په هماغه ډول هغه ګل حرکت کوي او موشن بلر هم پرې لګیدلې زی لک زرا سحر له یو ما تر سو تاسو پوشه او سلو موشن کې تاسو دا شو شي چې دا مو سره څنګه حرکت کوي نو تاسو ورته وګوره چې دا مو حال ته جوړ کړو دلته مو تر کارا خوځلو په دغه طریقه مو سره زی دا سونه مونږ دي چې تاسو ته هم تاسو کولای شئ لدین هم خيخي ډیزاین او لو کړی خخ پاتور لجوګه په هغه کې خپل دغه ویډیو شکل لوګو هر څه چې وي هغه پکې شو کړی نو دا مو سره هغه برخه وا یو اخري کار هم تاسو ته کومه له هغه نور سره دا ویډیو دلته سټاپ کو راجو دل تما سره یو شکل دی یو تیاره ما را پیدا کړی غواړو دی لمونګه حرکت ورکړو خلک به د تیارې د حرکت لپاره مجبور دي زده کړی کوی خو زه تاسو له افټر افیکټ یم د صفر خما چې څنګه کولای شم ته حرکت ورکړو ضرورت نه چې تاسو پوری ټول ولې نو راجو دا ګل زمونږ نه په کار دا ډیلیټ کوو او فلحال به مونږ خپل ټول کار
پر دې باندې کوم. اوس غواړو مونږ یو سرکل جوړ کړو، دا تیاره په هغه سرکل کې خپل ګرځي. نو د هغه لپاره بیا هم مونږ کولای شو راشو افټر افیکټ مونږ سره وکړه فوټوشاپ به هر یو چیز تاسو کولای شئ لاغانه کار واخلې. په دې باندې کلیک نیسم، دلته راځم الپس انتخاب ووم، شفټ بټن کې ګام ترسو ما سره منظم کوم الپس چې دی یا کوم سرکل چې دی هغه دراشي. نو خیال ساتي خپل څلور طرفو ته ترسو ډیر غټ بن نه رسم چې بیا دلته تاسو شکل ورکیږي نه ښکاری. نو دا به ما سره صحیح وي، کاپی کوي، کاپی کولو نه وروسته راځو دلته مونږ سره دا چې د دې شکل کمپوزیشن دی صرف پی پرس کوو نو مونږ سره هغه پوزیشن شو کیږي. انتخاب به کړی، کنټرول وی به پرس کړی، نو تاسو ګورئ چې مونږ سره هغه شیپ راغی او تیاره هم دلته ورته راغی. خو دلته مسله بله ده، زیرک د دې دا ساحل یوم تر څو سلو موشن کې توجه کو، کله چې دا مونږ پلی کوو نو تاسو ګورئ دا تیاره داسې خپل ځي او راځي. خو د دې دا کوم سټارټنګ پوینټ چې دا داسې نه راځي لکه باید همدغسې تو شي ورسره راشي. مطلب مې دا ده چې د دې د تیاری کومه سوکه چې دا باید دې سره منظم همدغسې روټیشن وکړي تو شي. لکه زه راځم دلته آر پرس کوم، ما سره روټیشن راځي. زه وایم چې باید زمونږ چې کومه تیاره ده هغه باید په دغه ډول په دې ټول پات باندې وګرځي. نو د هغه لپاره به مونږ کار اخلو، مونږ سره یو افیکټ دی. نو تاسو به خپل دغه لایر انتخاب کړئ، لایر چې مې انتخاب کړ را به شي دلته لایر ته، لایر کې به ترانسفارم ته راشي او دلته مونږ سره آخره کې تاسو ګورئ اوټو اورینټ په نوم باندې آپشن دی، په دې به تاسو کلک کړئ. کله مو چې کلک کړ دا به تاسو سره آف وي، تاسو به اورینټ الانګ پیډ دا بورته آن کړئ، اوکے باندې به کلک کړئ. چې تر څو وړوکی ښکار شي نو بیا وز ګورج دا کلپ لای کوي. نو تاسو ګورج تاسو سره دا غستا سي تیاره په کوم شکل کې حرکت کوي تاسو ګورئ. نو زه راځم دا کوم کلر چې دا سپینوم چې دا تور زې تور تیاره پکې ښکار شي. دا غل لپاره تاسو کولای شئ خپل کیبورډ کې کنټرول کی پرس کې او یا هم کولای شئ کمپوزیشن تراشه، کمپوزیشن سیټینګ تراشه، دلته بیک گراوند تراشه او دا سپین کړئ او کی کړئ او کی نه بیا او کی. نو زه ګورئ مونږ سره دا تیاره په دغه ډول سره مونږ سره حرکت کوي. نو که تاسو غواړئ چې دغه سی یو پات ته په کتلو سره ستاسو کوم شکل چې کوم ابجیکټ وي هغه حرکت وکړي، نو تاسو کولای شئ هغه لایر انتخاب کړئ. لایر انتخاب نو سره شیل دا لایر ته، لایر کې بیا راشل دا ترانسفارم ته اټورنت به انتخاب کړئ. دلته به تاسو آپشن به آف دا به تاسو آن کړئ، کې کړئ سیټ اپ ورلوک ته سره په هغه ډول حرکت کوي. نو دا مونږ سره د پوزیشن په پات مونږ سره چې مونږ څنګه کولای شو په مختلفو ډول سره خپل دغه انیمیشن تر سره کړو. دا ویډیو پای ته ورسیدا، د دې بل بخش هم شته په هغه باندې به کار کوو. البته مونږ سره د پوزیشن آپشن نه خلاص نه دي، پر هغه به په بل ویډیو کې کار کوو. نو تر هغه تاسو پر دې پریکټیس وکړئ، که کومه ستونزه وي، که کومه پوښتنه وي تاسو کولای شئ کمنټ کې را سه وکړئ، زه به ستاسو پوښتنې ته ځواب درکوم. او که ویډیو باندې پوهیږم ویډیو اوږده شوه ځکه درس هم همدونه ده، نو نه کېږي چې په لنډه ویډیو کې راځی کړو. کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین وګورئ، که بار بار نشي کتلی یو ځلې خامخا آنلاین وګورئ، بیا ډاونلوډوئ، ستونزه نشته. ما په دعاګانې کې ساتئ، تر بیا چې راځم، د خدای په امان.